جڑا مزه کوي دا واده خبره یو طرف تک مړي خبر را واخلا مړي په جڑا مزه کوي پلار دې مر دې ته جاړي مور دې مر دا ته جاړي خاوند دې مر دې ته جاړي ما زکه جاړي ته پلار پسې خپای ما زکه جاړي مور پسې خپای ما زکه جاړي خاوند پسې خپای دا خود نن پوښم ته مړي په جڑا مزه کوي ته خو مزو لا جاړي دیوی مړي په جڑا مزه کوي مزول الله دې خوشاله راولي او غمونه نه خو کچرته غم راغی خزو ورته جړل توجه کچرتم غم او شو خزو ورته جړل نه په غوږ کې ورته وایا و مفتي سردار وچ بس کا بس کا ډیره مزه دی واغستا دا مسئول جاړي دا په غمونه نه دی اور خزو په جړا کې پی ایچ ڈی کړی دا دا مړي پروتي کنه دا خزه جاړي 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 نه ستړي شي نه د وقت پکې کنه ब्रेक कही का ना टी ब्रेक प्याले के चेवा चो टी ब्रेक तवज्जो वक पक गई न चकल दा मडिम प्रोते खजिम शता खु स्टडी शी जान दम कई प दरवाजा ने वे खजराला दा नास्ते खजि जड़ की हुई ओई दा खजब हुई छे दा चने वे मिल मना रला छे दा ला संग खजि दे मडिष्टा औ जड़ा निष्टा न दस यो टपा पकेरा प्रीति